د رمضان مبارکه میاشت راغله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د رمضان اوله شپه راشي د جنت ټولې دروازې خلاصیږي. په دغه ټوله میاشت کې یوه دروازه هم نه بندیږي او الله جل جلاله یو غږ کوونکي ته امر وکړي چې ته داسې ناره وکړه: ای د خیر او فایدې غوښتونکې، مخ راواړوه زما د رحمت خواته متوجه شه، او ای د ګناه او فساد غوښتونکې، ای نافرماني کوونکې، بس یې کړه، ځای پر ځای ودرېږه. بیا به غږ کوونکی ووایي: آیا یو مغفرت غوښتونکی شته چې بخښنه او معافي ورته وشي؟ آیا یو غوښتنه کوونکی شته چې هغه ته خپل مقصد ورکول شي؟ آیا یو توبه کوونکی شته چې توبه یې قبوله شي؟ او دا غږ به دوامداره شروع وي تر هغو چې سپېدې راخیږي. او دغسې نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي د روژاتیانو لپاره ملایکې استغفار او د بخښنې غوښتنه کوي. کتاب مکاشفة القلوب. او دغسې نبي علیه الصلاة والسلام په یو بل حدیث شریف کې فرمایي پر تاسې د رمضان مبارکه میاشت راغله چې الله جل جلاله د دغې میاشتې روژې پر تاسې فرض کړي دي. په دغه میاشت کې د جنت دروازې پرانیستل کیږي، د دوزخ دروازې بندیږي. په دې میاشت کې سرکښه شیطانان تړل کیږي. په دې میاشت کې الله جل جلاله لره یوه شپه ده چې له زرو میاشتو بهتره ده. کتاب نسائی شریف. او دغسې په یو بل حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي هر یو عمل چې یو بنده کوي نو هغه ته د هغه نیکۍ بدله یو په 10 چنده میلاویږي تر 200 چنده پورې. الله جل جلاله فرمایي مګر روژه زما لپاره ده، نو د هغې اجر او بدله زه پخپله ورکوم. دا ځکه چې زما بنده خپل شهوات خواهشات پرېښي دي، خوراک یې پرېښی دی، څښاک یې پرېښی دی زما لپاره. بل دا چې د روژهدار لپاره 2 خوشحالانې دي. یوه په هغه وخت کې چې کله روژه ماتوي، او بله هغه وخت کې چې کله بنده د الله جل جلاله سره میلاو شي. بل دا چې د روژهدار د خولې نه چې کوم بوی ځي دا الله جل جلاله ته د مشکو د بوی نه غوره دی. کتاب بخاري شریف او مسلم شریف. او همدارنګه په یو بل حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې الله جل جلاله فرمایي روژه زما ده او زه به په خپله روژه نیونکي ته ثواب ورکوم. او روژه ټال دی مسلمان له اور څخه ساتي چې کله تاسو روژه یاست نو بیا بدې خبرې مه کوئ، لکه ښکنځل او نورې بېځایه او سپکې خبرې. که روژهدار ته څوک ښکنځل وکړي یا جګړه ورسره کوي نو دی دې ځواب نه ورکوي، بلکې ورته وایي دي چې زه روژه یم او غلی دې شي. د دې حدیث مبارک روایت کړی بخاري شریف او مسلم شریف. او دغسې یو بل مبارک صحابي فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا د برکت میاشت ده. په دې میاشت کې الله جل جلاله ګناهونه بخي، الله تعالی ستاسو د خیر سیالیو ته ګوري او د ملایکو مخکې په تاسو باندې فخر کوي. نو الله تعالی ته ښه کارونه وړاندې کړئ، ځکه چې هغه څوک بدبخته دی چې په دې میاشت کې د الله تعالی له رحمت څخه بې برخې پاتې شي. کتاب طبراني شریف. او همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی په دې میاشت کې 4 کارونه زیات کوئ. لومړی د لا اله الا الله ذکر کول، دوهم استغفر الله ویل، دریم دا چې له الله جل جلاله څخه جنت غواړئ، څلورم له جهنم څخه فنا غواړئ. ګرانو مسلمانانو ورونو، د دې خبرې ډیر خیال بساتئ چې دا مبارکه میاشت روژې د موسیقي په لیدو یا اوریدو، د ناوړه تلویزیوني چینلونو په کتلو او یا هم د انټرنیټ د بد اخلاقه ناروا فلمونو په کتلو، د سروزنو په نشرولو، قطعه‌بازیو، غیبت، دروغ ویلو او یا د کوم مسلمان د زړه په ازارولو در باندې تیره نشي. 10 ورځې به دې په ځان وږې او تندې تیرې کړې وي، خو په دې خطرناکو ګناهونو به دې خپلې نیکۍ او ثوابونه ټول ختم کړي وي. دا ټول هر وخت حرام دي. خو روژه چې د خدای جل جلاله خپله میاشت ده، په دې مبارکه میاشت کې خو بیخي ځانونه ورڅخه لرې ساتئ. که هوس دی نور بس دی. خبردار چې د دې مبارکه میاشتې یوه روژه هم خدای مکړه درڅخه ضایع نشي او پرې یې نږدئ. له حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چا چې د رمضان د میاشتې یوه روژه
پرته له کوم عذر لرلو سفر یا مرض ونه نیوله کوم چې الله تعالی ورته رخصت ورکړی دی. نو ټول عمر روژه نیول د هغه قضا نشي پوره کولی. کتاب ابو داود شریف. یعنی که د یوه روژه بغیر له کوم شرعي عذر څخه وخوړل بیا چې ټول عمر روژې ونیسي د هغې یوې روژې ثواب ته نشي رسېدلی او نه هم د هغې قضا پوره کېدلی شي. الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې د دې مبارکې روژې د میاشتې احترام وکړو او دا مبارکه میاشت د الله جل جلاله په ذکر د قرآن پاک په تلاوت او په ښو اعمالو کولو راباندې تېره شي. آمین یا رب العالمین.